د نیوز پریس چینل لیدونکو سلام، وخت مو بخیر. ستړي مشئ. په وګورئ تازه لاندو مهمو خبرونو ته. قاعده وایي د افغانستان د شتمنۍ کنګل کول به منطقه کار ده. امریکا د افغانانو د شتمنۍ د کنګل کولو حق نه لري. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو پخوانی سفیر قاعده وا په ټویټ پیغامونو کې ویلي چې د امریکا له لوري د میلیارډونو ډالرو شتمنۍ کنګل کېدل به په افغانستان کې بشري ناورین رامنځته کړي. د نوموړي په خبره امریکا په خپله له افغانستان وتلې ده. دوی لا په کابل کې و چې طالبانو د افغانستان واک واخیست او همداراز میاشتې په دوحه کې ورسره مذاکرات لرل. نو بیا تر دې هر څه وروسته د پیسو کنګل کول به منطقه ښکاري. قاعده وایي په افغانستان کې د کمزوري اقتصاد او روان وضعیت له امله د بشري ناورین د رامنځته کېدو ګواښ شته او ښه به وي چې امریکا له دغه هېواد سره د بشري مرستو او اقتصادي همکاریو لپاره لار پرانیزي. بل لور ته لاروف وایي د امریکا وعده خلافۍ افغان حکومت ړنګ کړ. د امریکا له لوري پر ژمنو عمل نه کول په افغانستان کې د تیر حکومت د فشل کېدو لامل شو. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګي لاروف په تازه څرګندونو کې ویلي امریکا په ټاکلي وخت له افغانستان خپل سرتیري ونه ایستل او پخواني ولسمشر اشرف غني د واک شریکولو لپاره له منل شوې طرحې سره مخالفت وکړ چې په پایله کې طالبانو خپل جګړې شدیدې کړې او د کابل حکومت د سقوط سبب شوې. د لاروف په وینا که امریکا پر خپلو ژمنو عمل کړی وای او طالبانو ته د جګړو د شدت دلیل نه وای پرېښی او له بلې خوا یې د پخواني حکومت مشران د دوحې هوکړې عملي کولو ته اړ کړی وای نو نن به په افغانستان کې بېثباتي نه وه. لاروف وایي دوی تمه لري چې اوسنی حکومت وکړی شي د نړیواله ټولنې او سیمې غوښتنې پوره کړي او په دغه هیواد کې د سولې او ثبات په راوستو کې اغېزناک ګامونه اوچت کړي. او احمد رشید وایي طالبان د پاکستان د تمې پر خلاف مستقلانه عمل کوي. پاکستان هم د افغانستان د نوي حکومت له رسمیت پیژندلو ویره لري. د پاکستان یو مشهور خبریال احمد رشید په یوه تازه مرکه کې ویلي چې د سیمې هیوادونه او پاکستان تر دې دمه په افغانستان کې د ویرې احساس کوي نو ځکه د طالبانو له رسمیت پیژندلو هم تر یوه حده پوشه شوي دي. دا وایي د افغانستان نوی حکومت د پاکستان د غوښتنې پر خلاف چې هیله یې لرله د دوی تر نفوذ لاندې به وي مستقلانه کار کوي او پر خپل دریځ ولاړ دی. هغه همداراز ادعا کوي چې طالبانو د بشري حقوقو او نورو مواردو په برخه کې د سیمې د هیوادونو اندېښنې هم پیدا کړې دي نو ځکه یې ښایي په رسمیت پیژندل وخت وغواړي. لیدونکو له غوږ نیونه مننه. علامه ملشه.